نه پروا د چا لرم خپل اغوندم زه آزاد یم خپله خورم خپل اغوندم چې اسلام پکې اول مضمون وانخلم په یوه نه خود به تش پښتون وانخلم خان ترکې چې اسلام پکې اول مضمون وانخلم په یوه نه خود به تش پښتون وانخلم خان ترکې ببرک خان میرزمان خانه پر قبرونو مو رحمت شباکو خانه باچا خان او امل خان که افضل خانو پښتانه و دوی سوچه مسلمانانو بربادي د دې هیواد له هغه راسي دا هیواد شلو برباد له هغه راسي د قدرت ګدۍ ته شا ورسیخه مشه او د نادر کورنۍ بیا راویښه مشه له اکبر او له امان بخښنه غواړو د دې خپل څیرې ګریوان بخښنه غواړو له داود بخښنه غواړمه بخښنه له خطره خالي نه د سرخندنه که ویرېږې نو په کور کښېنه دننه یوسفزی صاحب موږ په سیخ ستا په شان ډېر پیرلي خلک موږ رټلي د تاریخ رټلي خلک موږ ستایلی د تاریخ هر یو میړه دی که موسر په غرغره یا په چاړه دی نه قدم ته زورور مني نه جبر نه غلام مني دا خاوره نه یې کبر وزیران یې وکیلان یې رئیسان یې که خانان یې نو په دې خاوره خانان یې چېرته ځئ بیا که یرغل او بیا غدۍ شوه که دا خاوره مو د پښو لاندې پردۍ شوه د اوبو د سپینې واورې سوداګرو ما ته غوږ شئ د دې خاورې سوداګرو تا خوړلی بیت المال په خدای که جوړ شي ته مړېږې نه په تورو خاورو موړ شي د پنځو دیوالو شاته هم ډارنه د پنځو دیوالو شاته هم ډارنه له خطره خالي نه د سرخندنه که ویرېږې نو په کور کښېنه دننه سیاستوال تش په وعدو خلک خوشحال کړي دلته د ازمون صاحب هم نسته په ده بعضې کیسې بدې لګي خو خیر سیاستوال تش په وعدو خلک خوشحال کړي غواړي بل د ځان په ګټه استعمال کړي پخوی مالګه وړه در ترشیږي که نور څه وایم خبر را نلوسیږي د کیمرې تر مخ پښتو مسلماني ده د پردې تر شا خبره میداني ده استاذ د کیمرې تر مخ پښتو مسلماني ده د پردې تر شا خبره میداني د امنیت که په دې حال وي پولیس مشره دا وړی به شړی نشي ولس مشره امنیت که په دې حال وي پولیس مشره دا وړی به شړی نشي ولس مشره لا تر ارګ او تر منبره فاصله ده له لغمان نه تر لوګره فاصله ده د انځر د ګل لیدل ترې ناسان دي خو تر تا در رسېدل له دې نه ګران دي خو تر تا در رسېدل له دې نه ګران دي دې هېواد ته له هر خوانه ګوتڅنډنه له خطره خالي نه ده سرخندنه که ویرېږې نو په کور کښېنه دننه دا هیواد نه د ایران نه د کولاب دی نه د روس د امریکا نه د پنجاب دی دا دیار او هغه یار کله بیلیږي پښتانه په ګنډه تار کله بیلیږي له امو تر اباسي نه یو پښتون دی یوه خاوره یوه وینه یو مضمون دی هزاره ترکمن ازبک که تاجکان دي پشهی ګجر عرب که بلوچان دي سر شیندل دي زر شیندل د جواري ده د تاریخ پاڼې ته نوي سرداري ده پر هیواد مات شوي سر بلا دې واخلم پر ګولو ویشت ټټر بلا دې واخلم خمارونه اننګي د نوش بادې شه جنتي حورې د زه د مور شودې شه زه به نه یم زه د نه یم تل ویدانه خو تل پاتې دې وي لوی افغانستانه موږ پر تاسو باندې وکړه سپارښتنه له خطره خالي نه د سرخندنه که ویرېږې